ಹಂಗಿನ ದಾಯವ ಒಬ್ಬಾದ ಕಣ್ಣನ್ ಪತ ಸಬಾಪಮಾದ ಬಜ್ಬತ್ತಿನ ಶೀಕ ಅಲಾದೆ ಅದ್ನಾದೆ ಕಲಕ್ ವಾಯಿ ಮಳಪ ಕರೋನಾದೆ ಗಂಗಿನ್ ಚಕಲ ಕಲ ಓಸ್ವದಿ ಲಂಬ ಲಂಬಶಿ ಗಂಗಿನ್ ಚಕಲ ಕಲ ಓಸ್ವದಿ ಲಂಬ ಲಂಬಶಿ ಪಕ್ಕದ ಉದ್ದರ ದೇವಸೋಬಾನಿ ಗದಲ್ ಜೋಳವಿ د ګړی عثماني خېلو ممتاز شخصیت زمون د دې علاقې د دې سیمې یو ستر نوم زمیر سلطان غمګین صاحب د هغوی په وفات باندې دلته راغلی وو. د هغوی د ناڅاپي مرګ زمونږ د ټولو دپاره یو داسې حادثه ده، یو داسې غم دی چې نه هېرېدونکی دی. زړه مو صبر نه کوي، سترګې مو د اوښکو ډکې دي. خو په دې موقع باندې زموږ سره د هغوی وراره هم ولاړ دی، د هغوی سره د هغوی خوا ته د هغوی د کلي کسان هم ولاړ دي. غواړو چې د هغو په ژوند او فن باندې د راته خبرې اترې وکړي. هغه نه یوازې د دې علاقې داسې یو کسو چې لیکوال و ادیب و، بلکې د هغې سره سره یو سیاسي مبارز هم و. د علاقې د جرګې یو داسې نوم و چې چېرته کې به هم ناست و نو مشران کشران ټولو به د هغه ته یو عزت یو احترام ورکوو. زمیر سلطان غمګین صاحب سد سلور او یا کالو په عمر کې د دې پانی دنیا نه او سترګې پټې کړې. دعا به کو چې الله دې ولا هغه دنیا خیسته کی، د آخرت د پاره به ولا ډېرې دعاګانې کوو. نو راځو د سید قیوم نیکنام صاحب طرف ته او د هغې نه تپوس کوو چې زمیر سلطان غمګین صاحب تاسو په ژوند کې څنګه لیدلی او د هغه په اخله متاثرات څه دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې پیدا کوونکې د دې ځمکې اسمانونو دی، ورکوونکې انسان ته د بشمیره نعمتونو دی، لایق د صفتونو دی. درود و سلام په حقای نامدار د ټول امت غمخوار جناب حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم باندې، زمې عزتمندو مشرانو، امزولو، غیورو، پښتنو او ګلالو زلمو، د ټول مینوالو ملګرو، یو جهان مننه کوو چا چې هم په دې دا غم یې خپل اوګاڼه او زمونږ سره په دې غم کې شریک دي، زمونږ سره په کېناستل نو دا غم را سره شریک کړو. نو مونږ یې مننه کوو. ادبي ملګري په ډېر مقدار کې راغلي و، دراته کې یو جهان مننه کوو. راځو زمیر سلطان غمګین صاحب ته. زما وسره یوه رشته د وینې ده، نو یوه د مینې ده، نو یوه د مشرۍ ده، نو یوه د ادب ده. دې سړي څه بلها اړخونه لرل، دا الله خپلې خزانې دي. الله په یو سړي پیرزو کې دې سړي له خوږه لهجه ورکړې وه، خو د دنیایي علم هم لاره او د دینی پویه هم لرله. دې سړي ته الله پاک بلها صفتونه نصیب کړي وو. دې په جرګه هم پوهېده، خو دې په پګړۍ او په شمله هم پوهېده. ده د ګودر او د چینار خبره هم کوله، خو ده د اجرې او د جرګې خبره هم کوله، په هغې پوهېده هم. نو زمونږ په سر یې د مشرۍ یوه منګولي خوږه لهجه، خوږه ژبه، لږې خبرې، د کار خبرې، خوندورې خبرې، او بیا هر ټیم چې کوم دی نو د خندانه شین. د چا سره که به په غم کې کېناست نو په غم کې شریک و، خو که د چا سره به په خوشحالۍ کې کېناست په خوشحالۍ کې شریک و. د ده نه چې کوم مشر ورور دی میر اکبر خان، د هغه نوم دی، الله دې لري، زمونږ د سر سوری دی. بیا حکیم شیر اعظم خان بجیزه، دا د ده مشر ورور. بیا د دوی د والد صاحب او زمونږ د نیکه شیر افضل بابا.
شیر افضل بابا د هغه نومو شیر افضل خان بیا هغه ځان له خپل وخت د دې زیغه اوجری مرکی مشری کړی دی دوی داسې په علمی او یا پویا کورنۍ کې سترګې غړولې دا غیغه وجه و چې یره دی په جرګه مرکه پوی دی بیا د مخ کې د دینه مخ کې زړه خبره ده د عشق درد یو کتاب هم چاپ کړو بیا د درګې د ادبی جرګې د دې مين ملکن ادبی سنگر باندې روکنه او د دې ملګرو سره د چ سومره نږدې کته او ناشته پاستوه او ادبی پروګرامونو لا تر لری لری راتلو د دوه ور کوټواله د غړی عثماني خېلو په دې خاوره خړپوسې دل تکړي او بیا هغه ټیم کې د غړی عثماني خېلو د سکول اتمو نو د اتمې د دینه پاس کړي بیا لسم ته درګې سکول ته تللې بیا زړه خبره ده د 19 خبره ده د 78 خبره ده چې دلته کله منبرې او چیرمنې وي نو دې زمونږ د دې چیرمن پاتې ده د بلها خدمت کړي ده دې د زمکو د کچ نه په د لرګو کچ نه په د پټونه ده دغه دې په خوا پی ډبلیو ډی ته تلو دې د بلډوزر ډرایور پاتې ده د د په جون چې مونږ خبره کوو دې سب بلها اڑخونه دې سړی لرل او د بیا هغه ټول اڑخونه قابلیت او خوګه جبا خوګه لېجا بل وخ ور کول د بل خبره اوریدل دې په کچکور کې پاتې کېده خودي په بلها خپل خپل زلونو کې پاتې کېده د خپل اخلاق او په زور غمګین آباد کله دغه چې اوس غمګین آباد دا چې وته دوی کړه راوړو د پکې کور جوړ کنو دا د غین غمګین آباد شنو غمګین آباد خو آباد کو خو په خپل تر تلوې ډېر کورونه چې کوم دي نو زړه زمغه حسیته چاغنن په دغه جنازګاته چر نه وته دین او دغه اوخه ودریدلی نه دی دغه سره زمانه بیا ډیر وخت پاتې شوی دی هغه سره ډیر مینه لرلې دا غوې دواړو ډیر حسی کړی دی بیا د ملکنه د بی سنگر درګه غونته کې یو داسې ټولنه چاغه تقریبا د 13 15 شتو شپږ شتو کال نه په دې علاقې کې د لیکوالو د ادب پالو د پارشیدن یو داسې زید سنگر دی چې دا غوې پالنه کوي دغه ستړي دا غوې روانه د صابری یی سپ طرف تر اعظم او دا غوې نه به تاسو کوم چې نن تاسو سم محسوسه او تیر وخت چې کم تاسو سره پاتې شوی د دغه پخله باندې سوای مننه منصور صاحب یقینا چې ګړ عثمان خیل له خدای پاک یو ډېر لوی شخصیت ورکړو او زما خیال چې په ژوندانه کې شاید چې چاته دا پته احساس باندې شوی ډېر ښکلا تقریبا د غسر زمونږ زما ژوند داسې په یو مختلف دغه کې شو د شریف آباد اسلامي د بجرګې د وخت نه مونږ را روانو او لکه مونږ ډېر ماشومان د بچو باندې مینه مونږ لرا کړې دا مونږ ته د بیس دکړه هم کړې دا او کالج او سکول کالج بیا یونیورسټو بیا تر دې واده پورې چې ادبی سنگر مونږ کله په شپږ نوي کې جوړو دا یو لومبه صدر غمګین سی بو زموږ د مینې د اظهار مونږ چمتبې بلکې هغه مونږ تر ډیره مودې چې کله سو پورې هغه خپل اظهارونه کو چې لکه زه نور کمزورې شوې ما د غمګین سی بو سیاسي اړخونه خو چې هر څنګه دي زه غمګین آباد ته مونږ ډېر تل راغلی یو په ادبی اړخ بزدا وې ما چې دا یو ډېر ورک مقام پاتې بشي زما خیال دی ځکه چې هغه کتاب دوی چاپ هم دی خو یو کتاب وسوم دغه سمواد زما سر په پراتی لا چې دغه کتابت هم مونږ کړه خو دغه حالاتو د وجه مونږ هغه چاپ نه کړی شو نو غمګین سی ډېر عظیم شخصیت او دغه شاعري چې کومه وا عوامي شاعري وا د کلی شاعري وا د کوسي شاعري وا غد شاعري کړی د قوم جبوا بلکې دغه په خپل دور کې دا به تاسو ته یاد هم می چې کله پولیټیکل ایجنټ په دغه په یو نظم باندې قیدیان چې دین هغه به د جیل نازادول دغه په فارست باندې دغه یو کتاب لیکلو چې په هغه باندې هغه ایوارډ ملو شو نه چې پرې غرونو کې دا کوم شینکې مونږ نو دغه دغه شاعري دغه یو لفظ برکت نو دغه زبدم چې دغه ادبی شخصیت داسې دی چې هغه نه هېرېدونکی دی اگر چې په وختي
وروسته ور په پیسه جوړی پاتې هی او د دې علاقې زما خیال د پښتنو د بدقسمتی شته چې مونږ همیشه مړی بیا ستایلې دي ژوندې هم نه دي ستایلې غمګین سبب زما زما خیال په دغه معیار کې بزی په ژوندانه ورته په کلی شاید چې په سیاسي تور ته مخامل او شوی یا په خپل ذاتی شخصیت باندې یا په خاندانی شخصیت خو په تور ادبی لیکوال په هیڅ باندې ورته هغه زی به شاید چې د قوم نه ور کړی هغه ډېر لوی مقام دی ول تعالی دی کم مرګ شغه ته ملاو شو د شهادت مرګو دغه لپاره به دعا هم کو ډېر لوی خلاراله زما خیال د ادب په دنیا کې ځکه چې داغه دغه تش ژوندۍ شخصیت زموږ لپاره یو سوره یو سایه و نو الله تعالی دی هغه هغه جهان خکې او د کم کمې چې دی دا د طرف ته برازو دا غوینه په پښتنه کوو چې هغه په د خپل مختصر ژوند کې غمګین سپ څنګه بیا مونته او هغه مو څنګه بیا مونته دي دا په خپل باندې دوی خیالات سدي تاثیرات سدي راځي چې موږ سره شریک. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د ملکن ټي وي د دې مرګرو ادبي کمی ټولنې مرګري دی او راغلی دلته کې زه د دې غونډو شکریا ادا کوم. نن زموږ نه هستی لاړه چې کومه د پښتو ژبې یو خلکوال زنګ د دې علاقې د پاره د تعلیمي معیار یو خوګ منون کې کس اعظم ننن لاړو داغي په وجبان نن زمنګ د یونن کوسل ملا مات شو سیاسي لیول باندې هغه داسې و چې پاولنې کې بلدیاتي الیکشن کله شو پای کې اعظم د تحصیلې ممبرو او هغه ډیر خدمات کړو کې ایجوکیشن مت کې وګوري په هیلد مت کې وګوري نو د دې قام د دې خوره د پاره د غړي رستړي او ډیر مینه و بل هغه د پیپل پارټي دلته کې صدر هم پاتې شوی وس موجوده ټیم کې هغه دوي د خپل مسروپیات او د خپل حیالاتو په وجه باندې چیرې زده نشم مخکې لرلې او د پښتو د جبې د پاره د غې د لیکلو د پاره خپل ټیم وقب کړو او ډېر مشاعره داسې وي چې ننم داغه په جنازه کې خلکوال ادبي مرګري او ډلر لري نه سیاسي خلک غون داغلو او کې شمولیت کړو ز بیا هم چې سونه مرګري په دې کې ادبي یا سیاسي مرګري دي یا د نوې یونین کونسلونو د سراغلي خلک زه دا غوي غونډه شکریا ادا کوم او نن زمونږه حقیقت کې د یو خو لیکوال زمونږ لاړو الله دې هغه ته هغه جان روخانه کی او راتلونکي ژوندګي دي دا واقع چې په سالمه دنیا باندې کومه بیماری راغلې ده او کرونا په نوم باندې هغه باندې خو ډېر خلکو لګل کړي ما په یو سو غلي غلي دي او دا هغه متعلق د کرونا متعلق دا یو سندره ما لګل ده نو تر نوم خو مال مددار نه دی خو بار صورت تاسو نری نری به درته وایم ارشاد ا د لوارس غوندې پروت بیگانا دی الکوای مړ پخرو نه دے دل اور سوند پروتی بیگانا دے خلکوای مړ پخرو نه دے د جنازه اور بیان چو دمړی وارسان د جنازه اور بیان چو دمړی وارسان سلور کسانو ور سره یو مولانا دے خلق وای مړ پکرو نه دے دل وار سوند پروت بیگانا دے خلق وای مړ پکرو نه دے زبردست په پلاستیکو کرا بندے د دلی دلوی سخوندے
په پلاستیکو کې را بندې د دې لیدلو یې څه خوند دی دیدار نه کېږي د سترګو نه پنا دی خلک وایي مړ په کرونا دی دیدار نه کېږي د سترګو نه پنا دی خلک وایي مړ په کرونا دی نه سم غسل نه کفن شو په تورو خاورو کې دفن شو نه سم غسل نه کفن شو په تورو خاورو کې دفن شو ډیرو ځای فاصل کلن د غنا نه دی خلک وایي مړ په کرونا دی د لوارسو غوندې پروت بیګانا دی خلک وایي مړ په کرونا دی خور شي په دوه سوه ملکونو دی مریضانې په لکونو خور شي په دوه سوه ملکونو دی مریضانې په لکونو اوالنې ګذارې کړې په چینا دی خلک وایي مړ په کرونا دی اوالنې ګذارې کړې په چینا دی خلک وایي مړ په کرونا دی غمگین دایا وا و بادا کنن پتا سبا پمادا غمگین دایا وا و بادا کنن پتا سبا پمادا بجبت نشی ک آلا دے ک ادنا دے خلق وائی مڑ پا کرونا دے دلوار سو گوندے پروت بگانا دے خلق وائی مڑ پا کرونا دے خلک وای مړ په کرونا دے آسه سوره د اوربل جوړی نو هغه په جوبل جوبل زړه را لګو بل جوړی هغه یې شهر کې سوق دی چونی سي د هغه ستمګر لاسونه سوق دی چونی سي د هغه ستمګر لاسونه هغه زما مخ کې زما مړی لول جوړی او ساده بډیر خو پنیت باندې پورې ساده بډیر خو پنیت باندې پورې هغه د سپین کور استوګن راته خلل جوړوي او د خپلو کړو ناکامو بدل زما نه اخلي د خپلو کړو ناکامو بدل زما نه اخلي او د امن امن پېښور نه مقابل جوړوي او او ستمگر او سبانگر او سدور اور دی جانا ستمگر مظلوم سے ستمگر سبانگر او سدور اور دی جانا او خپل خبر له دلی څومره پچل جوړی او خپل ناری وهی چکور آباد او مولا پخلا ناری وحی چکور بادو مولا او زما جنگل روانهی زال محب جوڑهی و اخیر شعر دی غمگین چه کل کل اوس وزی لمبا لمبا شی غمگین چه کل کل اوس وزی لمبا لمبا شی نو پخلا در بیوسو بانی غزل جوڑهی.